سلامونه دوستانو، خو کی چې جوړ ورو غوسه یا اول خو به د افغانستان ازادي ورځ به تاسو مبارک ویم. خدای مې همیشه خو جوړ او ورو غوسه و. دلته د افغانستان کرکټ بورډ ته راغلی یستم، زما ولی زل دلته کابل کې یم. نو دلته لوبه به تاسو وخایم. لوبه د نن د دوو ټیمو په منځ کې چې پراس کې ګلبودین دی او رشید خان دی. نو اوس دلته د اوپننګ سرمنی ده چې څو دقیقې وروسته به دلته شروع کیږي. که چیرته غاړې وګورئ نو کولی شئ چې په دې صفه باندې پاتې شئ. دا پخوانی د بیرقو سره چې وینئ دا خوشي کیږي او دا به هوا ته ځي. او دا نقشه چې په مځکه باندې وینئ دلته د افغانستان اکثره ټول ولایتونه پکې نمونه پکې اخیستي دي. نو کېدای شي غږ د دې ځای نه مکمل تاسو در نه شي، اوس هلته خبرې روانې دي. نو لوبه چې پیل شوله زه د همدې ځای نه فیسبوک لایف تاسو سره راځمه. تاسو کولی شئ چې مکمله لوبه وګورئ کوم امکانات درلودل، خو کولی شئ چې ټوله لوبه وګورئ. نو فعلا خو په دې ټیم کې چې ما ولیدل ډېر زموږ اکثره ټول ملي لوبغاړي پکې لوبه کوي، همدارنګه نور لوبغاړي هم پکې شته چې هغوی هم ډېر تکړه تکړه لوبغاړي دي. نو زموږ افغانستان کې نن د ازادي ورځ ده چې 100 کلنه شوله. و په منځ کې چې تاسو وینئ د افغانستان د کرکټ هغه هم شته دی، د نوی چیرمن پکې درېدلی دی، سی ای او پکې شته دی، اصر کالی چې دی هغه امپایرس دي. ستاسو که اوس ګورئ ستاسو په چپه خوا کې ده د رشید خان ټیم دی او د بلې خوا ته د ګلبودین ټیم دی. اوس ټول اوس فکر کوم چې قرآن شریف آیاتونه ویل کیږي ایدو په خاطر باندې، چې دوی ورځې مخکې چې کومه پیښه شوې وه د هغې په خاطر باندې دوی یو څو دقیقې سکوت کوي او قرآن شریف ته به غوږ ونیسي. اوس فعلا قرآن شریف ویل کیږي، غږ کیدای شي تاسو در نه شي، صرف دو په خاطر باندې چې چیرته زه ناسته یمه دلته شیشې دي نو غږ سم نه راځي. خو تصویر به زه تاسو در وښایمه. نو دا خبره ده. لوبه چې دا یو فرندلی میچ دی، نو په دې کې کار تیمې که بایلوي که یو ایسي نو خوشحالي به زموږ د ټولو وي. مهمه خبره دا ده چې نن دوی دغه لوبه سمېدو دپاره هغه کړې ده چې د تیمونه ورسره هغه شي. اوس د افغانستان ملي سرود به ویل کیږي چې موږ به ټول ورته ولټېږو.
ته هم سرود میلو اوس پخانی خوشی کړل یاته هم درنګ د افغانستان بیرغ هم اواته ورسره خوشی کړل. Proud Afghan flag. دا اوس دا هغه دوستان چې اوس فیلان د دې زما فیسبوک ته راغلل او لایف یې شروع کتلو باندې صرف تاسو ته لږ معلومات درکړم چې کابل کې یمه او کرکټ بورډ ته راغلی یستم چې د افغانستان زموږ ملي لوبغاړي د مشرې د رشید خان او د ګلبودین تیم دی چې نن بلوبیږي د افغانستان د آزادۍ د ورځې په منزلو خاطر باندې نو ډېر تکړه تکړه زموږ لوبغاړي هم پکې شته دي چې هغوی به ټول پکې لوبیږي نن ورځ. نو اوس لوبه یو څو دقیقې وروسته پیل کیږي. د ګلبدین تیم به اول بتینګ کوي او د رشید خان تیم به پکې بالینګ کوي. تاسو یڅو دغه پات شیا نو ان شاء الله دا اوس پلان چې دی دا هغه لوبه کوي دا د کرکټ بورډ رئیس فیلان اوس خبرې کوي خپل وایناوی ام درنګ افغانستان ته مبارکي وي دا زموږ تاسو د آزادۍ ورځ نن ډېرې پروګرامونه وو چې دوی نیولي وو خو د دوی په خاطر باندې چې کومه پیښه چې دوی ورځې مخکې وشوله د دوی په خاطر باندې ځینې پروګرامونه یې کانسل کړل. ډېر زیات کسان هم راغلي دي چې د لوبه وګوري که څه هم نن ډېر زیات تبلیغ شوی وه چې دې لوبې ته څوک رانه شي د خاطر چې امنیتي حالت ښه نه دی خو بیا هم زموږ افغانان ډېر زیات مینه لري د کرکټ سره نو همدا وجه ده چې دوی هغه کړی دی. زه به بېرته د کامره خپل ځان ته راولم دوستانو هغه کسان چې ما وزګوره یم سړي مشه یم نو زه دلته کابل ته راغلی یم او ورته زما ولي زد دی چې دلته لوبه ګورم نو په دې باندې ویاړم چې زموږ ټول اکثره تکړه لوبغاړي ټول همدلته وي نن زه به وګورم چې دوی څه رقم لوبه کوي نو همیشه دوی موږ هغه کړي یستو خوشحاله کړي یستو او لوبه یې ډېره ښکلې ترسره کړې ده. نو اوس به زه تاسو در وښایم بېرته تصویر د کرکټ د هغه تیم چې دی د ګلبدین تیم اوس راووتله صرف دوه کسان به پاتې کیږي نور به د رشید خان تیم پاتې کیږي او هغوی به ځان بالینګ ته آماده کوي. اوس هغه هلته به زه تاسو ته وښایم زموږ که چیرته دا ستاپ وشم کړی نه نه کیږي چې تاسو زومین وکړم نو دا ټول تیم چې دی فعلاً اوس یولس کسان به راوځي او صرف دوه کسان به د ګلبدین تیم نه راوځي چې هغوی بتینګ وکړي. ما ته سې ښکاري چې اول لاین کې زه د دې جنا سم نه وینم چې اول کې به څوک راوځي د دوی نه نو معلومیږي چې مسکویچ نجیب زدران به نشته وي خو ښکاري چې نجیب زدران هم شته دی په دې لوبه کې. د رشید خان تیم چې دی اوس فعلاً سټرچینګ کوي ځان آماده کوي چې د لوبې دپاره
او نور چې څنګه د شان چې پورته شول ان شاء الله لوبه پیل کیږي. زبده سبا کما زبده کامرا واخلما دا بزه یو بل زمگان پار تاور کما چه ووی لایف دو تاوی نیسی او زبا خپل چای بچ کما دا کامرا که دستی دار کمی چو دا خور پار صرف ما تا لایف نیسی بیا بیدن قطع کما سی صرف در آسی دوستانو هغه کسان چې اوس فیلان تاسو ګوره نو اوس دوی صرف امادګي نیسي چې د میدان ته راشي او لوبه پیل شي. زما سره دلته زموږ مخکینی کپتان هم شته دی چې تاسو کیدای شي چې په تصویر کې به مو څو دقیقې مخکې لیدلی وي. زه به دای که بیایی دادی داغا وام نمبر خو زی چی بینم قد نخکاری چی در شاپور خوانده یه شاپور خوانده و باقی شاپور زدران لسم نمبر چی دای خو دولت زدران ده یه دو چی را او اتل رئیس د څوبرو وټل د دوا
هغه چې دی او د یو ویکټ بل وګه څنګه نه نه له کوم څنګه دی خو یو ګلبدین را وته بل څنګه دی یو ګلبدین یو نجیب ترکه دی د سیمات ښکاری نو شور زم نه دا چې تاسو نه پیګی نو زه به څه په پوښښه ما دغه اوس دغه ځاغنه مو چې مونږ کې څو ګوښکې نه تاسو به تاسو دوستان ته دا به راوخه چې زما سره تر څنګ څو ناشته زم له یو نن دا چی څه خو نن دا چی غند راغله دې زه به تاسو سلامونه وعلیکم السلام څنګه یاستې خیر خیرت دلته لورکی هم زما سره راغله ده خپل لورکی ده خپل خپل هم په سر کړی ده د کوم تیم هغه یې فکر څه فکر کوي چې ګلبدین تیم به یوسي کنه د راشد چې کرکټ یو ګډی کړه کرکټ او ګټي چې د لوبه نه خو شي یا نه خو T20 دی کنه ا ګومان نه کوم چې څه لا ورته څه وی لاس وی یا دولس دولس اور وی دولس دولس پرون چې ما د نازو د دلیل به څه وی خلکو د پاره سیل بازار خلک نندرچند د راشد د ملي لوبغاړي وګوري د دوی دغه د سات پیر شي د غدي ازادي ورس سره کول منځي او که خبره داسې چې ول باندې زم د بیر بیر لري نه په پیاده را روان نو خلک ډیر خوشاله دي سره نږدې ورشم ها نو نن به دوله سیتا سویا دومان کوم بیا به زما معلومات پته ما دا فکر وکړ دا د زموږ مخکینای هغه د کاپټن دی یی چې دوله سیتا زما چې نشل بیوي او وخت چې زګور مزه نشل بیوي معلومات به وکړو دومان کوم دماغ نه کوي چې پوره وخت لپاره خلک دي نور هم نور زینې کې هغه طرف دې چې کسان راغلي دي درته کم کسان راغلي دي دا د دې په هاري پروګرام کې موږ درسې کوو دا کرکټ بورډ چې دې درې دروازې لري نو اول هغه طرف موږ خلاصو چې دا طرف ډک شي بیا ورته دا طرف خلاصو نو د سې سې سره چې بیا سره ګډوډي څه کوي دا ټول بډک شي نو خلکو پر یانه لري چې خلک څنګه مینه لري او خلک هغه مینه خو د کرکټ سره ډېر تاسو لري موږ چې په سرکو راتلو ډېر سرکونه باندې د خاطر ډېر یاره ان شاء الله ته کوم د سیدا تا دا بي دي زیات نیو شي یو فرق ما چې لوب او ورو شروع کیږي کنه لوب ان شاء الله چې شروع کیږي دوله زدران با اول اور کې نجیب تر کې دوله زدران دی اول کې راځي چې زبته یو زما چې هغه وګوري خو دوله زدران اول تو پچون کوي وی نو چاته به تو پچې بیا دوام کس نه د معلومی خو ګلبدین د ښکارې د او ګلبدین دی د هغه څه ورته وی د لاسو د پاسیبان خبره د بازوان نه ښکارې نو د دبل چې ته څه معلومه دي چې دبل به څوک وي دې تلویزیون نه زما فزیک لایف ډېر کوي دی او دا به اوس مکتب رئیس پښتنه وکي او واته پاس وینه یا هغه صرف د موږ د سکیورټی د تدابیر د پانی ول شوی دی چې دلته موږ راغلی یو لو بګورو او هغه د کابل سکیورټی ټوکه مو کله هغه رئیس جمهور نن وینا ده ایدو په خاطر باندې فرست بول او د څنګه چې د بول وو مشته لا فکر کوم چې څوک یاوت کړل ګلبدین یاوت کړل اجه مشه څوره لو بده نو به اوس به کارا شي که تاسو چې ته 20 ده کنه 20 ده ما خو ما خو اته وایله نو ما د هغه سره چې ما دوی دوی نن به هغه هغه دی دغه تاسو نو مخه دغه شیشه نه یو یو ویلینګ شل شل ورته دغه چې دی د ټول الیکټر چې روان دي پاسه د صرف د امنیت لپاره دوی ګرځي ته ویږي چې کابل امنیت نیسی نو پاول بال باندې چې د څنګه بال وښتله څوک یاد کړل نجیب ترکه یاد شو و برزل چې زه راځم ان شاء الله د شیشه بملک پاکي پاکي بیا ای خب دا مشکل دی چې دا پرم ولا غولې د دې ولې چې وا دا د شیشې په جواب شو دا د سین فجار وسه خو خو انفجار د وجه نه د ټول ماتو خو خو دا شیشې چې لګ هغه دی ایدو په خاطر باندې چې د دې خان اصلا پاکي دوبر خان نو تاسو تصویر سم نه در کاری به خان غاړه مستاسونه نو زه به ډیر کوشش وکړم چې تاسو ته خپلای هغه
فیسبوک لایف در خبره کوم نو اوس پاول بار باندې اوس دوام د څوبره وته نه مونږ هم دی لیکل شوی دی باندې احسان جنت رو وته له دوام هغه باندې داسې چې کاری زفه کوم چې په تو ورو کې بتول دا اوت شي چې پاول کې دا اوت شو نه مشکل دی ټول بشل اور روبي کاش کې دا پکچر باندې کې وای چې دا پروگرام زه فکر کوم چې تاسو پارټي باندې هم کولای شئ چې وګورئ نو زه نه پیژنم چې تاسو به لایف کړئ کنه خو بغیر لغینه دلته خوده موږ لایف یو که چیرته په فیسبوک باندې البته هم لایف شلو نو زه به تاسو ته لینک درکوم کولای شئ چې دغه ځنه هم وګورئ تر اوسه دی وګورئ نه Thank you. Aisha Jan Abrawalu, which is the Raisa Lurda. No. اوس بال هم دولت زدران نشوی نو پاول بال باندې خو یو کس هاوت کړلا دوه مو دریم بال باندې توسه پولیس نه دی شوی زه به دا هغه دلته کېږم تاسو نه چې تا هغه وی بین دوری څومره لوبه ده
شلو شو دا وکه سعید زمونه تیر معلوماتو کوم څه زمونه معلومات ګراته دي سم وګورم وګورم بهګه وزم خبرو ما چې ویل ما نشو شو دا وره سرد التراشه ده سرد التراشه ده بارو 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 Мы говорили, что курсы лайфа, да? Да. Что вы говорили? Вот, нам لیدونکو اوس به زبیات استایڅو غدار کړم شپور زدران دی چې اوس هغه کوي تو بچوي نو زما خپل شخصا اولی زل دی چې دای لایف زناستایم او دای لوبه کوي نورمال ما مشک تلویزیون کې لیدلای دی نو اوس د تو بچوي فکر کوم چې هغه ته اچوي ګلبودین ته اچوي یو د ناوت شوی دی تر اوسه پورې او دا دوه ما ور دی نو وګورم خو دای دوام توګه چې دای چی سې اته قدم دومره وګدې لکه د وستندیس پلیر د وستندیس پلیرانو د سې جګ جګ نو لکه د موږ شو پور غندې ټول دي چې وستندیس په کانادا هولډر چې سن هولډر چې سن هولډر نو د تومره چیک چیک دي زیاتار وخت ته په ماچ ویل کوم مخکې چې موبایل شي راسان لاس یې لګي په کرکټ باندې وکټه باندې کنه ته خو فاست بولر دی په څو سپید باندې ته په چوي یوه څه دېشته موږ تاسو یو څه چابه خلرو په نوی ځوانانو نو کې د حمید حسن بیا هغه خو فاست بولر و Fast bowler. نو دمنګ اوس ټول هغه فاست میډیم دی فاست موږ تاسو هیڅ فاست نه لرو د خاطر چې زه په بدینه کې فاست حمید اوس په هغه وخت کې هغه ته اوس ویل چې فاست بولر دغه 90 پلس وکړه کنه هغه هغه وخت کې بیا کې چې هغه ته کنټینیو وساتي او موږ سپیډ هغه سره کنټینیو وساتي ایورج د تا به 90 پوری لکه د انګلستان هغه ورچ اوس کاو په دې ورلد کپ کې بله آرچر چې ګو اګه میچ سټار کې چې کوي نور د سيسو کو دغه ته وسره واس فاست مول بیا په دنیا کې فاسترین بولر څوک دی فاسترین خو په ټول نه مخکې چې تامسن په نوم باندې یو استرالین چې هغه وخت د سپیډ ګن نو نو خلک د سیوای چې هغه د دنیا تیسترین بولر مال کړي خو بیا چې کله د سپیډ ګن راووت نو د شوې وخت 161 مو کو یعنی 100 مایلز کې دا 161.4 وګت شي سپیډ کې کنه نو هغه نو رسته بیا شانټای ټکو دی استرالیا هغه 160 پلس چې کړه نو ګریټلی 159 تر رسیدلې شین بوند نن سبا کرکټ کې هغه تر رسیدلې دی نیوزیلند شین بوند هغه ډیر تیز وو ا لنډن ساوث افریقا یو ډیر تیز بولر بی آر ډیل سٹین یو څه وخت پورې کافی وخت پورې هغه تیز بولر چې اوس نشته کړی ورته وکارینس د پاکستان خپل وخت تیز ترين بولر نو بیا چې مخکې بزیزی ډیر ښه بولرانو لګی وسنډیز به په دې کې مشهور دی دا یو څه چې دوه د تیز بولران زیاتر وخت مشهور ته پام یو تشه دی کدو کې دی جدي کنا بازي د سي دي کپوريان لنري د دوی یو نېچرل لغه پوريم ډېر لري اوس لکه ډېر د سي بولرانو چې هغه درمیانه کډولو پیز اته پیز پټا تینچا پیز لاسینچا پیز پټا کنه
بومره څنګه ده د انډیا ولا بومره اوس پسې تیز او ما ما سبا اوس فاس بولر ده بومره خو هغه چې وګوري بیاغه اگر رن نه پیته سند لګی دی فاست بولر خو هغه کی هغه نېچرل ټیلنټ ده چې ډیر لند زینه ډیر تیز بولینګ دی او ما دا سید ډیر رو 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 بال کوي چې دا مې لکه آرچر آرچر چې وسوګر ډیر وسو ریلاکس کاری کنه نو آرچر زکه خطرناک ده چې سړې پیږي چې رته نو وی لګا هغه سنی لکه یو لکه شوی وختر بچ مړ شوی وختر خلاف من مخبل هم لوبه کړل هغه بچ د من را ورشل تا ویل چې ولا سړې تیز ده سی پیکر به یو اوس آرچر د سی ریلاکس ونی را روان یو هغه بال دومره تیز ده هڅه ته وکړه کې دا وسنه چې سمه چې ډېر غریبانه نیو وشتل دا استرالیا بلران د سترګل د ډېر مشکل کې دا ان سپیټ په وړاندې دا وشتل ولا څه خدای مرګ نه چې پرون کابل چې سمه چې وشتل په تاسو مې ښه خایو ډېر هرڅه مس ډېر خطر نه موږ تاسو خو تر اوسه پورې هم اڅول ته خبال اغله رو بولران واندران که بتمنان چې پخې کشته فکرم بتمن نشته دیز موږ تاسو په تا پخې کنه آی سی سی پرانکینګ کې سفیو هغه پته نبی بوي هغه په بلانډران کې اول راوندر کې او راشد په بولینګ کې بیٹنګ به څوک نه په ټاپ 10 کې بلکې په ټاپ 20 کې هم څوک نه کنه دا باندې به څنګه د ای سی بي څ کار په کوي کنه په بټن دا خو پلیرانو پورې لري خو موږ بولینګ کې افغانستان ډېر کولای لوبيږي دا پلیرانو پورې لري چې دوی خپل دغه پرفورمنس دوی څنګه کنټینیو ساتي څنګه دوی خېلو به کې یو کې کر دا دی پورې لري ریچ ته د چا په خلاف باندې پرفورمنس وکړو چې په انټرنیشنل کرکټ باندې تر ریګولر خخه پرفورمنس کې لکه بیټینګ کې چې تاسو سنچریانه کې ته 50 زیوې ته اکثر میچونو کې دسی ان ژوند کې خو چې مسلسل کې نو بیا به ته په ټاپ 10 کې راځي ځکه چې هر یو اننګز کې ته خپل مارکس ترول کې نو هغه مطابق باندې نو هغه موږ بسمنه د سیدی چې دا یو مشکل مونږ کېسته چې مونږ چی ورته مه کا کنسنسس ورته وګ چی ورته چې ما په یو حالت کې نشي کولای یو حالت کې هغه مسلسل دوی د نشي کولای چې نن یو لکه کولی یا لکه د نور نړۍ بسمنه چې نن شی وګي سبب دي ته وګوم نه بل ورځې دي ته وګي بل ورځې دي دي مونږ کې دا غلط مشکل ده ان شاء الله خوب شي لکه دا دلیل به سوي شي د کنسنسس چې نشي ساتلای او دا ټریننګ سم کوي لکه ایکسپیرینس لکه دا ورلد کپ کې به زه دا وایم چې ډیر خلکو دا ویلي چې مونږ باید میچونه ګټلې وای څنګه چې میچونه ګټل د یو دوه درې میچونه د سیو چې باید مونږ ګټلې وای د سیو سره د حال د مونږ ورسېدل پاکستان باید مونږ ګټلې وای هندستان باید مونږ ګټلې وای سریلانکا باید مونږ ګټلې وای خو شروع نه مونږ دا ویل چې د سیاسانه منی لا ګټل د دوه ټیمونو په خلاف باندې د سیاسانه خبره نه و خو چې څنګه د مونږ بولرانو چې څنګه بولینګ وکړي چې څنګه د دوه درې ټیمونو چې مونږ راونی ول باید مونږ ګټلې وای نو ما غوډه ایکسپیرینس خبره شو ایکسپیرینس د سینې چې ایکسپیرینس چې څومره د غټیمونو سره تل لوبي کې لکه د مثال په توګه باندې اوس نیوزیلند سره مونږ څلو کال پاس میچ مونږ استرالیا سره څلو پنځه کال پاس میچ یو نو دا که دوی سره مونږ دغه څلو یو کول لکه دغه ورلد کپ چې مونږ وګړي اوس هم دغه دی ورلد کپ کې مونږ اوس د مونږ په میدانونو باندې مثال په اسیا کې موږ سره مخامخ شي ډېر توپیر وي موږ سره د سیمه نه ښکاری لکه دغه لوبي په ورلد کپ کې بازي یو طرفه لاړی د سیمه بیا نه ځکه چې په هغه کنډیشن کې په هغه ځای کې موږ دومره ښه پریپریشن وکړې دومره سره ښه بلد نو هغه پیچونو سره نو اکثر ایشین ټیمونو ټول بکی مشکل کوي خو بازي ایشین ټیمونو ځکه خېلو به وګړي چې هغه ډېر لوبي وسره کړی لکه یو څوک چې سره بلد چې اول ملاقات کې وسره یو رقمي دوم کې وسره بیا لري بیا چې ورو بلد چې وسره خېلي کې دومره چې هغه یو بل خو یو کې ستاسو ارت منی پوي سره نو دا میچونه موږ په نړیوال ساته موږ ټیمونو سره کم کو نو دا ارلند سره موږ ډیر کو ارلند موږ سره کبه هر یو ځکه مخامخ شي موږ زور به پره زما به من دغه زور به نو دا مشکلات دا اصلا اوس موږ تاسو خو ممبرشپ هم لرو د ای سی سی کنه چې په هغه کې لوزو ټاپ 10 کې لوزو نو دا غي تر کومه مقررات دوی چې څومره لوبي کولای شي چې انټرنیشنل ساته باندې چې ار مملکت سره وکړي نو مملکتونه چې مینا مې بیا چې وګوري د خپل بنگلاديش د نور مملکتونو شوبو دي ډیر زیات لوبي کوي نور مملکتو سره افغانستان ډیر کمې لوبي کوي دی آی سی سی اخوانه بکړي او پروګرام جوړيږي چلو کلن پروګرام جوړيږي او لند ټیمونو سره لند ټیمونو سره لکه موږ د کرکټ په دنیا کې اوس نیو ټیمونه نو لند ټیمونو سره د پاس ټیمونو چې کوم دي دوی د دې ټي وی رائټس مسلې د سپانسرو مسلې دوی د ټول پروګرامونو سالانه سره جوړ کړی او افغانستان سره بل لوبي که څوکي د سيو طریقې سره بل لوب سره کوي چې راځي او لوب سره کوي هغه د دوستي په نوم باندې لکه هندستان چې موږ سره ورلد سمچ سره وکړو که هندستان د موږ څومره مرته وي چې موږ سره جوړ سمچ وکړو یو پینځو ونډه سره وکړو یو پینځو ټي 20 سره کوي نه سره
منګه چې په نړیوال سطح باندې رینکینګ کې کته ډیر ټیټ یو، یعنی په لسم نمبر باندې یو. مثال په ونډه کرکټ کې په لسم یو، په ٹی ٹوئنٹی کې په اووم نمبر. که منګه غوی نه ګټو د منګ رینکینګ وسره ډیر ښه کیږي، او د هغوی رینکینګ وسره خرابېږي. که هغوی منګ نه ګټي، د هغوی په رینکینګ کې دومره اثر نه کوي. بل هغه د ټی وی رایټس خبره ده چې دوی څومره سپانسر سره خبرې کړي، څومره چې دوی په انټرنیشنل سطح باندې چې دوی دغه د سکیجول یعنې دغه فکسچر چې دوی جوړ کړی، نو په دې وجه باندې دوی اکثره سره دا غټ غټ ټیمونه سره ټس میچونه کوي، هم سره کوي دې کې دوی د بورډ سره مخکې هغې سره موږ سره داسې کار کوي لکه څوک چې ووایي چې راځه یو چا چا باندې زړه بچي وایي چې راځه خو یو میچ داسې سره مو کوي، یا داسې ټیمونه چې او کرکټ بورډ باید دې کې ډېر کار وکړي. نو داسې ټیمونه چې اوس په اماراتو کې که څوک لوب دوه غټ غټ ملکونه لوبې کوي، آسٹریلیا راځي، نیوزیلینڈ راځي، منګ هم هغوی سره به تو چې تاسو غوډل تر راځي، تاسو دوړ منځ کې سیریز د خو کې یو یو ونډ یا یو ٹی 20 منګ سره وکي، نو دا به موږ د کرکټ لپاره به کسي. نو دا به بورډ پورې لړې سي، بورډ دې کې څومره منډه ثند کې او څومره هغه کنوینس کې چې هغه کاني کې موږ سره لوبي نو راغ نړۍ واسه ته موږ خپل فکسچر معلوم ده چې کوم مخکې نه موږ معلوم ده، خو دا نور سیریزونه چې کوم دي دا بورډ پورې لړې سي، کوم یو ملک وګوري، کوم ځای وسره خالي ده، کوم وخت ورسره ده، چې ما مخکې اوس لکه موږ بنګلاديش تر دا ډېر وخت نه پلان شوی پروګرام روان دی سپتمبر کې ده، او د موږ اوس په سمري سره روان پروګرام چې دا مخکې نه غسی ویل ده. دی وخت کې نور هم د سې د سې خالي خالي ځای نشته بازي ملکونو سره، چې کوشش به وسی ان شاء الله ابو سره هم میچونه کوي. شپږیزه څنګه شولا؟ شپږیزه خو به د سپتمبر په کې کېږي. او ان شاء الله اته لسم د فکر کوم کنه ګومان کوم په 28 د سپتمبر به 28 د سپتمبر یو هغه څو ورځې وینم، نو دوه ورځې وینم، دوه هفتې هدا کال دوه. باندې کې مایدان کې شو چې تاسو نه ستاسو باندې مایدان مله ان شاء الله د زینه په بولډه کې لګ نو رنگینی به کې د دې د ځای د هغه تاسو د چرګ زوینه ما د کسان نشي کې نستلې به د سرغ نه چوکیان دي په دې چرګ کې کنه سره حساب لري زینه ورته جوړو بازي کرکټ بورډ دغه زینه جوړي تخه کم نفر دته چې وینم څو نفر ځایږي دته یې کومه کومه ته دغه دوه ورځې کې 15-16 زر بوري خلک دغه ځای کې راځي، او هغه ځای کې یو غستان جوړي هغه کوه د وسپنې هغه موکتی او سټانډل ته جوړ کی هغه ځای کې سټانډ جوړي دی د ناس لپاره فیمل لپاره کې هغه د بیو بلکس ځای جوړي وسره نو کوشش کیږي وته زره بوري دلته دی نندرشم لپاره دی زره لپاره خو خبر دی چې بیا خپ پوره ډکی دې کچ ته نه کچم ده بیا بل اوت نه شول څو نمبر ته جوړ کړی دي څلیرش مې نه دی څلیرش امه خو مخ دا څو دی تر اوسه پورې ټول څلیرش یو دوه دوه ورځې وښه پولیس څو اور شي تر اوسه پورې اور نه با څه موري یو کډ یو دوه بس لور مو دی دا پڅ مګرام ښکاری نه دا ځنه پیګم دغه د نمبر دمر ډیری دي چې تر وخت په کرکټ کې چې هر څه 26 وکټ 1 اوور 3 د څلورم د دریم نمبر بیټسمن چې دغه په دولو شو لاندې او دا دریم او هغه دوم نمبر بیټسمن چې د بدولو یعنی ګل بدین په دولو شو دا ابلن په دولو سه احسان جنت هم په دولو شو دا په دوړه په دولو سه دولو سه دي بیا ښکار نه چې دوی په څو بالو کې دولو جوړ کړی کنه دا ټوټل باندې خالي هغه کوش کی هغه هغه کیږي چې الکترونیک شي الکترونیک دغه ځای کې ها هغه هغه ځای کې شي بیا خراب شو کار کار روان ان شاء الله دوباره به برته به سره کور کی به جوړی کی باقی کی باقی دا بول او رن ریټ او پارتنرشپ او چې دا بول نی ویلی بولو څو ورکړي هر څه ملي لګا انټرنیشنل سټانډرډ باندې راځي بنت برابر بیا دا سکیورټی میجرز کوم نیولې دي نه سکیورټی میجرز کوم ډیر زیات بنیولې دي امنیتي حساب باندې نو دا هم نه پوری وړل لري چې دوی څومره امنیت بنیول شوی کنه نه پدې چې دا ډېر تاسو ټول ملي لوبغاړي دلته دي او نن داسې کوم اضافه امنیتي تدابیر نیول شوي دي که نه داسې لکه نورمال لکه نورو ورځو باندې نه نه داسې د امنیتي لحاظ نه نور افغانستان دا څوک تللی شي ویلې خو امنیتي ارګانونه خپل کوشش کوي خپلې هڅې کوي دوی لکه هغه تېر ځل شپږ ځکه دوی پوره قرباني ورکړله چې یو بل مشکل نه سره خلاص شو. ښه خبره ده چې په هماغه ورځ باندې انفجار هم وشو دلته زه خپلم د دلته زناستو مله نه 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 یو ټیم لوبه وبل ټیم سره تاسو مته ناسو چې اې انفجار وشو نه تاسو باندې مګا په د شیشې ماته شو لای ته څنګه دا شیشې ماته شو لای لندې ماته وی او بیرته مونږ یعنی مونږ یو څو کسانو چې مونږ میدان ته کډو شو مونږ لږ داخله
تماشین موږ ډاډه کوچ خبره نشته موږ دلته شتون لري ټول وغاړي موږ شتون لري خارجي خلک چې واغی موږ ډاډه کړی چیرې دا هیڅ خبره نشته موږ علاوه کې میدان ته وګرځو څو هوایي فیرونه مو شو وطن نن خو مخه به دا بسره کوم نه کیږي فایم نن ونه وسه زاوز د کرکیانو ته متوجه شوم د دومره غټي د کپما باندې راولې د احمد استیم راکوي بل نه وای دی یو زیات شریفي مې د کوم بالر چې اوس د دوی چې نه وای دی دا زیات شریفي شریفي دا دغه نه را هغه باندې کوم بندیز ولګی دا یو کار فکر کوم کنه شهزاد باندې مسکین دسپلین څه مسلې وي اوس دا حمید حسن نه حمید حسن خو په بل تیم کې دی کنه اوس نوین الحق باندې دا هم د نوین الحق اوس ا ټیم کې دا الف لو بل کې دا اوس باندې دي شروع میچونه د هم نن ټول کومه لنګي کایس احمد نشته دی کنه کایس احمد نشته هغه د چا په تیم کې دی کایس احمد دا په دې رشید په تیم کې دی کنه د ګلوبلین په تیم کې دی او ما نه ویل دا هغه خو لوبه نو روانه ده بس ټول دوستان ګوري یي اوس ما له سمادګي چینه و نیولې دی هغه ته د لایف روټاکتا څه فراغه مې ومیدل چې فکر کوم دا لوبه زنه پیغام چې لایف په بل ځای کې ودل کیږي کنه نو صرف هغه کسان چې مینوال دي د هغه د کرکټ ما به وشي پرای چې د دې ځای نه لوبه تماشا کی او وی ګوري اوس فیلان خازبیت نصیری وی چې اپډیټ وکاوه اوس څلورم اورده او شپږ دیش بوله شوې دي دا غره خانه شپږ دیش منډه بهر شوې دي یو ویش منډه ګلبودی فکر کوم چې وهلې دي او دولس نورې دوبل بسمانه اخستې دي بل منین کار روان ده کار پلان ده روان خو پلان شته انشاء الله برات دی پروجیکټ سټډیم چې دی یو دا نه یو بی کرکټ سټډیم چې روان ده خدا چې ستانس ته چې وګورې او دی او چې خدا کار روان ده واستا کرکټ بورډ بیا خپل سټډیم چې کوم دی په نګرهار کې لري چې غازی مولا خان ده او په پکتیا کې مو سیو دا نه کرکټ بورډ جوړ کړ یو بهترین موقعیت دی یو ګډ ویو دی چې سره یو دی او خوست کې بیا خاصې ستاندار نه کندوز کې په نرمال کې شته کامره زه بخنه غواړم چې ډیره خوره ومه سفید په خاطر باندې چې په لاس کې نیولای دی چې چیرته پر لاس کې ونه نیسم بیا تاسو تصویر سم نه راځي نو زه کوشش کوم چې ډیره ونه خوره ومه بیا سره یو کې
Oh, that's a chance to get around it.